السلام عليكم. لقد غورا دا هزار يونيورسيتي دا هذا دي اسرار احمد صديق سبحان دا دي سهيل جانگيري. سهيل كيا لے ٹھیک ہو جی؟ موسم آج کس طرح يونيورسيتي کا؟ اچھا صحیح ٹھنڈ کیا لگا نا لیٹ نشتے ان يونيورسيتي کی جنریٹر لگے دے لے دے بدی وجہ نہیں لگ دا آواز لگ بتا ست دغرا جی جنریٹر آواز ډیر غالب ورا جی ونن ډیر یخ موسم دے 14 دسمبر دے اور ډیر انتہائی یخ می سٹارٹ شوی دے تو زیات تر وارم کیږي دا غوی وډو وزن تاسو رشیر کو ناران کا غانو چې کوم وار پته برا بالا کوټ سټ باندې یونیورسيټي چون کې ډوډۍ آل کیده نو ته دونه وار نه کیږي ډیر ښه او ډیر ښکلی یونیورسيټي هزارا یونیورسيټي منظره دې ته په نظر وګورئ